د بلخ ولایت د اطلاعات او کلتور رئیس د هیواد په شمال کې د رسنیو او ویاندویانو مسؤلیتونو ته په اشارې وویل چې دوی باید په خپلو ټولو چارو کې ملي ګټې او اصول په پام کې ونیسي. نوموړي دغه راز د رسنیو د فعالیتونو لپاره د خوندي او ډاډمن چاپیریال په رامنځته کېدو د ټینګار ترڅنګ زیاته کړه چې خبریالان او رسنۍ هم باید د اسلام د دښمنانو د زهرجنو تبلیغاتو له نشر څخه ډډه وکړي. د ملي منافعو او د هیواد د علیا ګټو په نظر کې نیولو سره خپل نشرات عیار کړي. رسنۍ خو تاسې ښه پوهیږئ، د رسنیو استازي دلته ژورنالستان حضور لري، دوی ته بهتره معلومه ده چې رسنۍ باید د خلکو ګټې او د هیواد علیا منافع په نظر کې ونیسي، د هغو سره سم نشرات ولري، حقایق راوسپړي، د حقایقو په رڼا کې راپورونه ولري، خلکو ته پر وخت باندې معلومات ورسوي. د بلخ ولایت د علماو شورا رئیس د خبریالانو او رسنیو تګلارې او لارښوونې د اسلام له نظره بیان کړي او زیاته کړه چې ټول فعالیتونه باید د اسلامي احکامو په رڼا کې ترسره شي او هر ډول بې اتفاقۍ له رامنځته کولو څخه باید په کلکه ډډه وشي. امروز برای شما علم داده، امروز برای شما فصاحت و بلاغت داده، امروز شما به خاطر نشر دین اسلام به اذهان کافرها و به جهان از طریق رسانه ها خیلی خوب میرسانین، رسانده میتانین، مهارت دارین، کمال دارین، ولی پروردگار عالم ای کمال که داده ای یک نعمت بزرگ است. شکریه ای نعمت این است که رب العالمین ما و شما را توفیق بده که به خاطر نفع دین مقدس اسلام استعمال بکنیم. د هیواد د اطلاعات او کلتور وزارت معین په ټولنه کې د رسنیو اهمیت ته په اشارې وویل چې رسنۍ باید د ملي ګټو او د افغانستان د اسلامي امارت د تګلارې په پام کې نیولو سره فعالیتونه ترسره کړي. نوموړي دغه راز معلوماتو ته د لاسرسي په برخه کې د خبریالانو پر وړاندې د شته ستونزو د حل ډاډ ورکړ. الحمدلله به رسانه اهمیت میتیم، اهمیت رسانه به ما معلوم است و در این بخش الحمدلله کارم میکنیم که در بخش رسانه‌ای هم به سطح جهان ما و شما از کسی کم نباشیم و همچنان همکارا گفتن که در بخش دسترسی به اطلاعات مشکلات است. همین برنامه‌ای که ساخته شده به خاطر امی است که تا در بخش دسترسی به اطلاعات مشکلات شما رفع شوه. اینجا د یادونې وړ ده چې دغه روزنیز پروګرام د اطلاعات او کلتور وزارت په نوښت د خبریالانو، امارتي او خصوصي رسنیو او په شمال زون کې د ویاندویانو او مطبوعاتي مسؤلینو لپاره په لار اچول شوی و.